السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دینی پیغامات زما د دین شکل زما د دین روپ دا به تاسو ټول لیدلې خو نن در سره یو بل روپ کی خبرې کوم او د زړه خبرې درته کوم کوم چې اصلي نیچر د دننه نو څنګه یم نو د الله په ذات یقین وکړه چې ټول رمانه ډیر ګرانه د زړه نه راته ګرانه او د یاري یار باش سره یم یاري دوستی د خدای د پاره د الله د رضا د پاره د انسان سره مینه او یقینو کې چې تاسو په درد کې تاسو په غم کې تاسو په جړا کې تاسو کمنټ تاسو میسج تاسو کال د سراشي کنه قسم درل د الله په ذات خرم چې نشم برداشت کوله کدا سه درد کې مونږ نه مولا کمال هغه پروټه مال یا خو مال اس فون نه راکې ګران را لید ځلن در سره مینا کوم تاسو چې کم مینا کم محبت مال راکو زما کم پختون نور دې کم پنجابی روړ دې چاراله نفرت چاراله کنزل چا ډیرو کم خلکو بکړي استاسو مینا بیا د میندو خویندو دعاګانې چې زه وګورم قسم په خدای چې ځان ډېر خوشقسمته ګڼم کنه ستاسو په دعاګانو باندې والله بالله چې څه لالچ به مې د چا نه وي او نه مې په دې ژوند باندې چرته کړی خو یو ریکویسټ یو عرض درته کوم چې دعا راله د زړه نه کوې زما که چېرته پیغام زما که چېرته ویډیو زما که چېرته وظیفې ستاسو زړه له تسلي درکړي یا داسې چېرته هم زما یو خبره ستاسو په دې زړه لګېدلې کنه انا دعا د زړه نه کوي او زم در له زړه نه کوم که زنه نیم ټیم کې جواب در نه کوم کالو چې ته نه کوم میسج هغه نه کوم یقینو کې چې هر څه ډیر تیر شي دا خبر درته نه کوم چې یا مصروف مې هغه دغه خو ډیر شي د انسان د کنټرول نه وځي ګیله برانه نه کوي ورونه مې ګران راته دعاګانو کې مې په زړه مې او چې چرته مې هم ګورې ټاټا رامان راځي هر پلار رامان داسې راځي لکه د خپل بچي په شان دی هر رول ډاډه دا سوچ چرته مه کوي چې دا یا ټیک ټاک دی یا فیم دی یا یو شی دی دا ټول هسې سپکې خبرې دي او اس نه دي ډاډه رامان راځي ډاډه راغاړي وځي او ډېر به خوشحاله یم خوشحال اوسې دعاګانو کې مې یاد ساتي او ځان څه د زړه خبرې ما چې زه تاسو ته وکړم رب دې تاسو ټول آباد ساتي او ستاسو د ژوند غمونه دې الله داسې ختم کړي داسې ختم کړي چې الله دې ستاسو ژوند په خوشحالو مالامال کړي